سکلز چې هغه ته زده کړې هغه نه بیا تا ته اړین کېدلی شي. چلو چې شروع یې. السلام علیکم، زه یم محمد ثاقب او د ستاسو په خدمت کې حاضر یم یو ځل بیا یو نوي ویډیو سره. نن په ویډیو کې به مو سکلز په باره کې خبره کوو. 5 ټاپ سکلز په باره کې چې هغه سکلز ته زده کړې هغو نه تا ته بیا ارن کېدلی شي. کوي فایور کې ګورئ نو پاتې کې تاسو ته ډېر سکلز ملوي کې تاسو کوم خوښوي هغه زده کولی شئ او هغه ارن کولی شئ. چې کوم 5 ټاپ سکلز په باره کې زه خبره کوم د ګیم هغه کې پهل نمبر چې کوم دی هغه دی ګرافیک ډیزاینینګ. ګرافیک ډیزاینینګ څه شی دی چې ته چاته لوګوز جوړوي، یعنې کې کومه لوګو لیدای چې درته دا یو لوګو دی نو دا یو ګرافیک ډیزاینر جوړ کړی دی. ګرافیک ډیزاینر څه کار کوي؟ ګرافیک ډیزاینر لوګوز جوړوي، پوسټ ډیزاین کوي، بزنس کارت جوړوي او مختلف قسم شونه جوړوي او په بدل کې هغه ته ارن کېږي. هغه سکل چې کله تا سره وي هغه ته زده کړي وي، ته پکې پروفیشنل وي، فایور باندې خپل پورټفولیو جوړه کړې نو هغه باندې به تا ته بیا خلک راځي او تا والا کار به ګوري، هغه نه بعد به بیا تا ته اورډر درکوي. سیکنډ سکل چې کوم دی هغه دی ویډیو ایډیټینګ. د کومه ویډیو تاسو ګورئ دا هم ایډیټ شوي دی، دې کې کم لیکل راځي یا کټ راځي، کوم کې مس شوی دی یا څه پکې غلط شوي دي نو هغه کې کټینګ وغیره کېږي او مختلف شیونه دي. ویډیو ایډیټینګ کې پریمیر پرو سره کولی شي، افټر افیکټ سره کولی شي، دا دوه سافټویر یا نور کوم سافټویر دي هغه تا زده کړي وي. ویډیو ایډیټینګ تا زده وي نو ته خپل یوټیوب چینل لپاره هم جوړولی شي، بلکې د خلکو ویډیوانې هم ایډیټ کولی شي. نو که دا سکل دا وي دا های پیډ سکل دی. دریم نمبر چې کوم دی هغه دی کانټینټ رایټینګ. کانټینټ رایټینګ څه شی دی چې لکه تا انګلیش سټرونګ وي، ډیکټیټیو رایټینګ کولی شي، یا تا ته یو پروډکټس ډېر کړلی شي چې دا پروډکټس مو خرڅوو خو دې په باره کې ته یو شارټ باندې ډسکرپشن ولیکه، یعنې کې دا راز باندې څوک خرڅوي یا امازون باندې خرڅوي یا بل چې ته څوک خرڅوي نو هغه نه بعد هغه په بدل کې تا ته پیسې ملیږي. یا ته خپل ویب سایټ دپاره هم لیکل کولی شي چې هغه ویب سایټ هم د ارنینګ کېدلی شي. که تا انګلیش سټرونګ وي، کانټینټ رایټینګ دی، دا دې فیلډ ته راشي او دا جوین کړي او ځان پکې ایکسپرټ جوړ کړي. څلورم نمبر چې کوم شی دی هغه دی ډیټا انټري ورک. ډیټا انټري ورک څه شی دی؟ ډیټا انټري ورک مطلب دا چې تا ته ایکسل کار زده وي، تا ته ایم ایس ورډ یا د آفیس کار درته زده وي چې هغه کې تا ته نورو ملکونو والا خلک چې ما ته د هغه ایمیل دوره ایمیلز دي د دې کمپنۍ والا دغو کسانو والا په کار دي، یا لینکډین کې تا ته مختلف پروفایلز یې درکړي چې دغو والا ایمیل اوس شته دی یا نه دی شته. هغه نه علاوه نو ایکسل کار دي کې سپیشلی چې ایمیل سکرپټ کول چې دوره ایمیلز دي دا ما ته په کار دي، دوره خلکو والا د دې ریول هغه به ته تر وباسي. پنځم نمبر چې کوم شی دی هغه دی سوشل میډیا منیجمنټ. سوشل میډیا منیجمنټ مطلب دا چې یو کس دی سیلیبریټي دی، هغه ته دوره ټیم نشته چې هغه خپل ایمیلز وګوري یا خپل فیسبوک پیج باندې پوسټونه وکړي یا انسټاګرام باندې سټوري شیر کړي یا هغه نه علاوه په یوټیوب باندې ویډیوز اپلوډ کړي. هغه کس څه کوي؟ یو کس ځان ته هایر کوي، ورته وایي چې ما ته ویډیوانې اپلوډ کوي. هغه که چېرته یو پیج وي، پروفیشنل پیج وي چې هغه نه خلک شونې خرڅوي نو هغه هم ته مینیج کولی شي چې کله تا ته سوشل میډیا منیجمنټ زده وي، یعنې ته فیسبوک صحیح طریقې سره چلول دي زده وي، لږ ډېر پرې پوه وي، بالکل ایزي جابس دي. نو دا کوم 5 شیونه ما درته وښیلو، دغه دې باندې لږ ریسرچ وکړئ او خپله نه هم لږ ډېر کوشش وکړئ چې زده مې شي او دې باندې سټارټینګ والئ او خپل ځان امپروو کړئ. فاینانشیلي پرابلمز سالو. تھینک یو. الله حافظ.